Bismillahirrahmanirrahim. Welcome in MS Excel 2007. जनाब MS Excel 2007 کې منګه چې کوم menu options وو هغه من ختم کړل. home, insert, page layout, formulas, data, review and view. دا منګه basic چې کوم هغه important commands وو هغه ته منګه کلیو. اوس جناب د دینه بعد منګه ویلو چې MS Excel totally based on formulas. ټوټل کار چې منګه په MS Excel کې کوو اصل کې منګه ورک شیټس جوړو نو هغه منګه پاره کې منګه فارمولې یوز کوو. نو د نن نو ان شاء الله منګه فارمولې شروع کوو. خو زه به تاسو ته فرست دی ویډیو کې بیسیک چې کوم جنرال میتھډز دي چې فارمولا به منګه څنګه اپلای کوو. یو بیسیک جنرال فارمولاز به میتھمیټیکل چې کوم فارمولاز دي مطلب ایډیشن شو، سبټریکشن شو، ملټیپلیکیشن شو، ډیویژن شو، ټي سي دا منګه په دې کې استعمالو. جنرال میتھډ چې کوم دي منګه به څنګه استعمالو. نو لیټ سپوز زه راځم زه دلته یو رینډم انټری کوم. لیټ سپوز ما انټر کو 30 40 50 and دلته ما انټر کو 60. دلته ما انټری کوم لیټ سپوز 10. ټیک شو ما انټری وکړه. اوس د ټول نمخ کې زه به دلته فارمولې استعمالوم. خو د ټول نمخ کې به زه دا وایم چې موږ په څو طریقو سره فارموله اپلای کولی شو. جنرال به زه درې میتھډز ښیم چې په دریو طریقو سره موږ فارموله اپلای کولی شو. اول به زه داسې وکړم لیټ سپوز فارموله موږ په هر یو په اني سیل کې موږ فارموله استعمالولی شو. صحیح ده. خو زه دلته فارموله استعمالوم اپلای کولی شم، دلته اپلای کوم، دلته په هر یو سیل کې موږ فارموله اپلای کولی شو. او د هرې فارمولې نه مخکې یاد ساتئ ایکول ساین به موږ لازمي لګو. ایکول ساین د هرې فارمولې نه مخکې په ایکسل کې به موږ ایکول ساین لازمي لګو. اوس اولنی میتھډ اولنی لیټ سپوز زه فارموله لیکم نو زه به داسې ولیکم لیټ سپوز دا فیګرز چې کوم دي دا زه جمع کوم. ډیټا چې کوم ما انټر کړي دا نمبرز دي دا زه جمع کوم. نو ټول نه مخکې به زه څه چل وکړم زه به ولیکم ایکول ساین. خو ما ولیکو ټیک شو. د هرې فارمولې نه مخکې به زه ایکول ساین لیکم. اوس د هر کالم او د هرې خانې په ایکسل کې خپل نومي. اوس دا دی زه دلته رالم دا ما سره دلته شو فارموله بار کې ما سره شو A1 مطلب A کالم دی 1 نمبر رو ده. د دې به B1 نومي دا دی شو C1 D1 E1 F1 etc دغسې. خو زه دلته راشم دلته B کالم دی او رو نمبر 5 ده نو B5 شو. صحیح ده. نو د هرې خپل هر کالم او د هرې یوې خانې خپل نمبر وي. اوس زه لیټ سپوز دلته انسې جمع کوم نو زه به ولیکم اولنی میتھډ خو دا دی چې زه به د خانې نومونه ولیکم. جسټ زه به ایکول ولیکم. دا خو به زه هرې فارمولې نه مخکې لیکم. د دې خانې خپل نوم دی A1. موږ ویل د دې څه نوم دی A1. زه به ولیکم A1. کیبورډ نه ما پریس کو A1 په خپله دا سلیکټ شو. ټیک شو. اوس به زه پلس ساین ولیکم پلس دا زه جمع کوم. د دې خانې نوم سره B1 زه به ولیکم د کیبورډ نه B1 ما ولیکو دا هم الریډي سلیکټ شو. ټیک ده. که زه اوس دا دواړه جمع کول غواړم نو انټر به ووایم دا زما سره جمع کو 40 شو. ټیک شو. لیټ سپوز دې دا انټري ما درې کړه. زه اوس لیټ سپوز دا بل هم جمع کوم پلس C1. کو زه چېرته فارموله کې ایډیټینګ کوم اوس وختي ما دوه انسې جمع کړی اوس درېیم ته بېرته رالم. په دې فارموله کې زه بېرته ایډیټینګ کوم نو زه به څه چل کوم چې په دې باندې سمپل ما کلیک وکړو ډبل کلیک به زه په دې وکړم نو زما سره به بېرته فارموله کولی شي ایډیټینګ پکې شم کولی. ادروایز تاسو دا کلیک F2 نه هم کېږي. F2 سوري دلته زما سره ریکارډینګ سټاپ کېږي. سوري د F2 نه هم دا بېرته ایډیټینګ په دې کې کېږي څنګه چې ما دا ډبل کلیک باندې راوړل. خو زما سره دلته ریکارډر د F2 نه سټاپ کېږي ریکارډینګ F2 نه سټاپ کېږي نو هغه سټاپ شو. دغه وجه باندې زما سره دا ایډیټینګ راونه فارموله ایډیټ نه شو په F2 باندې. تاسو د F2 نم شي کولی ډبل کلیک باندې نو ما اوس 3 نمبر دا انسرټ لا غیب راله جمع کړه. ټیک شو. اوس دغه اولنی میتھډ چې زه به سمپل د هر یو کالم نوم ولیکم او پلس ساین به ورسره لیکم نو دغه یې ماله جمع کوي. اوس بل میتھډ کې به دې خانه کې زه جمع کوم په دویم میتھډ باندې چې زه به ترو ماوس دا خانې سلیکټ کړم. لیټ سپوز ما ایکول ساین ولیکو. اوس ترو ماوس زه ماوس وړم دې خانې له دا سلیکټ کوم. دلته په خپله A1 رالی. اوس د پلس ساین دلته لیکم دا جمع کوم. په دویمه خانه باندې په دې کالم باندې زه کلیک کوم B1 زما سره رالی. اوس بیا پلس ساین اګین زه لګوم and third کالم باندې په third سیل باندې زه کلیک کوم هغه هم زما سره دلته رالی. انټر 80 and 80 صحیح شوه. third میتھډ
جنرال میتھډ موږ داسې هم کولی شو چې په کیبورډ کې کومې اپ ډاون ایرو کیز دي ټیک د څلور کی وي اپ ډاون لیفټ اینډ رایټ صحیح ده د هغه نه هم زه کولی شم. لیټ سپوز ما ولیکو ایکول ساین او زه ولیکم د اپ کی چې کوم ده بهرنۍ طرف ته دغه ما کلیک هغه دی ته سلیکشن تاسو وینئ بهر بیا لاړم اوس ځم زه لیفټ سایډ ته د دې نه سټارټ علم A1 زما سلیکټ شو اوس پلس ساین لیکم پلس زما سره راغلی اوس بیا زه اپ کی وایم سلیکشن تاسو ته ښکاري زه اوس دا بل جمع کوم دغه B1 زما سره راغلی پلس ساین لیکم بیا مې اپ کی والا سلیکشن ښکاري لاړم سی کالم ته هغه مې اوس جمع کو C1 انټر وم 80 راغلی زما سره صحیح ده دغه خو صرف پلس و په دې طریقه باندې تاسو ایډیشن سبټریکشن ملټیپلیکیشن هم اپلای کولی شئ. لیټ سپوز زه اوس اپلای کوم سبټریکشن د یو بل نه دا منفي کوم دا خو ما جمع کړه په درې وړو طریقو سره. اوس زه غواړم چې دې 30 نه دا 10 منفي شي نو 20 به پاتې شي د B نه به A منفي کړم صحیح ده. نو زه به داسې چلو کوم په اولني میتډ موږ څنګه کړی چې جسټ زه به ایکول ووایم او د خانون نومونه به زه ولیکم دا څه شی دی B1 ماینس به زه ولیکم وختې به ما پلس لیکو اوس به ماینس ولیکم سوري ماینس A1 A1 زه اوس انټر وایم د 30 نه 10 منفي شو زما څه 20 پاتې شو. په سیکنډ میتډ باندې زه کوم درې ونه هم تاسو کولی شئ چې C1 ماینس B1 ماینس A1 صحیح ده دې نه به دا منفي شي بیا به د هغې نه دا منفي شي خو دوه زه کوم چې بیا تاسو ښه پوه شئ. په دویم میتډ موږ څنګه کړی و چې زه به په ماوس سره دا ویلیو کلیک کوم لیټ سپوز ما ولیکو ایکول ټو اینډ د دې نه زه دا منفي کوم په دې باندې ما کلیک وکړو اوس زه ماینس له راغله ماینس مې وویل بیا مې په دې کلیک وکړو صحیح ده 20 جواب راغلی ټیک شو. تھرډ نمبر موږ ویلي چې کیبورډ کې چې کوم اپ ډاون ایروز دي دغه نه زه کولی شم. لیټ سپوز ما ولیکو ایکول ساین رالم او اپ کې مې واله او د دې نه لاړم دلته د دې نه زه دا بل منفي کوم دغه مې واله اوس ماینس ساین واپس د لیفټ سایډ ته رسېږم په هر طرف له تاسو راتلی شئ ښه دا مې ووه A1 زما سره راغلی انټر 20 شو صحیح شوه. دا زما سره د پلس آنسر شو دا بره او دا د ماینس. اوس لیټ سپوز زه غواړم چې ملټیپلیکیشن وکړم ضرب وکړم په اولني میتډ به زه څنګه کوم چې زه به راشم دلته زه به دا هم ختم کوم چې ما سره صرف دوه پاتې شي. تاسو وینئ چې کله زه دلته چینجینګ کوم په خپله به دې هر څه ټول هر څه کې دلته به دې انسرز کې چینجینګ کېږي. لیټ سپوز دا ویلیوز یې واکم 40 دی پلس او د ماینس دواړو ویلیوز ته ګورئ دا به چینج کېږي بار ته زه راووتم ټول چینج شو دا دې نه 50 جوړ شو 10 پسې ایډ شو د نه 30 جوړ شو ټیک شو. واپس چې زه کوم هم په دې کې په خپله چینجینګ کېږي. نو زه اوس راځم ملټیپلیکیشن ته ملټیپلیکیشن به زه څنګه کوم لیټ سپوز ما ولیکو ایکول ساین او اولنی میتډ باندې زه کوم په اولني میتډ باندې موږ څنګه کوو چې زه به جسټ د کالم نوم ولیکم کالم نوم زما سره د دې 10 نمبر چې کوم ویلیو ما لیکلي د دې کالم نوم د A1 نو زه به A1 ولیکم او د ضرب دپاره میتھمیټکس کې او په کمپیوټر کې د ضرب دپاره اسټریک نشان راځي صحیح ده اسټریک شفټ and 8 بټن دا د ملټیپلیکیشن دپاره راځي په کمپیوټر کې. نو دغه ما ووه د دې بل کالم نوم به زه ولیکم B1 جسټ دا ملټیپلای شو 10 of 40 400 راغلی. په سیکنډ میتډ باندې زه کوم ایکول ساین مې ولیکو او بیا په سیکنډ میتډ چې په ماوس به زه سیل کلیک کړم دا ما کلیک کو بیا مې اسټریک ولیکو شفټ او 8 بټن مې وواله واپس مې په دې بل باندې کلیک وکړو انټر مې ووه 400 د دې ضرب ما سره ووتو. په تھرډ نمبر میتډ باندې زه کوم ایکول ساین ما ولیکو لاړم دا ایرو کیز ته لاړم 10 مې سلیکټ کو شفټ 8 بټن ضرب کوم ټیک شو. واپس زما B1 ته لاړم او انټر مې ووه 400 دا زما سره ضرب شو. نو ایډیشن سبټریکشن ملټیپلیکیشن ډیویژن چې موږ کوو ډیویژن هم په دغه درې طریقو سره تاسو استعمالولی شئ. د ډیویژن لپاره ساین راځي ایکول ما ووه اول به زه دا د دې کالم نوم ولیکم A1 ما ولیکو ډیویژن لپاره بیک سلیش راځي د دې بل کالم نوم زه لیکم B1 ما ولیکو الریډي سلیکټ شو تاسو ګورئ ډیویژن راغلی 0.25 صحیح ده A تقسیم B چې اوس لیټ سپوز زه لیکم دلته B اول دا لیکم دا په دې تقسیم بیا به 4 جواب راځي څنګه زه لیکم ایکول B1 divided by A1 आंसर 4 صحیح ده 40 تقسیم 10 نه 4 راځي.
په دې نورو طریقو سره تاسو هم دا اپلای کولی شئ څنګه چې ما د ایډیشن سبټریکشن ملټیپلیکیشن لپاره استعمال کړه. نو دا جنرال میتھډز او جنرال فارموله چې موږ اپلای کړه امید لرم چې تاسو به دې پوه شئ. انشاءالله نیکسټ ویډیو کې موږ نورې فارمولې هم ډسکس کوو. سو تھینک یو اینڈ یس.